د زلفو تار راکه ګریوان تړم لیونی کېږم خپل ځان تړم وی زمونږ په منځ کې به لا څه پته وي په وسوسو کې چې امکان تړم نو زلفو رسۍ یې کړې او ویې ویل بیا لیونی شو غني خان تړم سله پرې نازېږي خوشبويي نشته ګلانو کې نه د وفا نښې شته په نن سبا یارانو کې وی خان راغستی دی مولا پسې سوباړی خپل کور سم کسه پردي غمونه جاړي وی تل وطن په خپله وران کړې بل بدنام کړې مولیان دې کړل کارغان خاورې خراړې وی چې په خپله د مخ کال کې نه وینځلې بل ته مه وایه زړګیه چې پواړې د غني نصیحت واوره اوس ځان سم کا خولې له نه راځي بیا بیا توکلې لاړې په دې دنیا څه بل امتحان شته او که نه چې د ژوندون د تېرېدو پکې شان شته او که نه وی غریب ماشوم د خپل بابا نه دا تپوس کولو زمونږ خو ځمکه نشته بره اسمان شته او که نه وی ربه ناراضه مه شي غني خان فلسفي دلته شکوه کوي د یو شعر کې غني خان شکوه کوي وی ربه ناراضه مه شي لکه مې دا سوچ کولو په آخرت کې بیګارونه د خان شته او که نه نو زما د لاس کنډولې مات کو ډېر په نازه وده غني په دې مینه کې څه ګټه شتنه به وشي اوسني یاران دي خوشي چې حاجت یې درته وینه ستا به پلار نیکه هم خوشي کار چې خلاص شي داسې تښتي د لیندینه لکه غشي څښا بادام وای نخلي یو به ډک او لس باسې تشي نن خو دومره یاران ډېر دي لکه سیند کې غشي بشي چې یاري په شلتالو شي دا یاري به اشنا څه شي نو په فایده د ظاهر خان دی خو پکې اوبه اوبه شي ته په دغه لاره مزه غني دا به درله
شاعر